ټولو نه اول زه د صدر های کورټ بار اسوسییشن رحمان الله صاحب ورسره نورو ملګرو د ملګري وکیلانو بهلول جنرال سیکرټري صاحب او نور چې کوم مشران راغلي وکیلان صاحبانو تاسو ډېره شکریه ده کوم چې تاسو راغلي یو او نن دې خوشحالۍ کې تاسو موږ سره شرکت وکړ. نو زه محترم باندې به صرف یو دوې خبرې وکړم. زه به دا وایم چې محترمه واز ا سمبل آف ډیموکراسي نن دا ملک کوم جمهوریت او عوامو आवाज اوریدي شي نو دا د دې خاندان کوششونه دي او قرباني دي. د دې باوجود چې کله په کراچۍ راغله 2.5-300 کسان د هغې سره قتل شو خو هغوی دا شکست ونه منه او هغوی د ډیموکراسي आवाज اوچت که او نن پورې په هغه فلسفې باندې لګیا دي. نو موږ په هغې باندې فخر کوو چې هغوی کومې قرباني دي کومې کارنامې دي د قوم دپاره. پرون قوم په هغې فخر کوو اوس هم پې کوي او انشاءالله آینده نسلونه به هم پې کوي. نو نن مو په دې باندې ډېر خوشحال یو چې موږ یو داسې شخصیت سالګرا منو چې هغې په دې قوم باندې احسانات دي صرف په پارټۍ کارکنانو باندې احسانات نه دي بلکې په دې ټول ملک باندې اسلامیک ورډ باندې دي. نو دا ډېره د خوشحالۍ ورځ ده. زه یو ځلې بیا تاسو ټولو ملګرو شکریه ادا کوم او امید لرو چې پیپلز پارټۍ کوم لیډرشپ ده هغه به د محترمې چې کوم پروګرام ده هغه به جاري ساتي. ډېره مهرباني. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. د پیپل لایر فورم سینیئرز مرګرو نن چې کم پروګرام د بی بی شهید د سالګرا په باره کې په های کورټ بار روم کې مناویږي نو زه ستاسو پر اتک باندې تاسو ته هرکلی وایم. بی بی شهید په تاریخ باندې د هغې په کارنامو باندې که مونږ څونه خبرې کوو نو هغه ختمېدونکې نه دي. خو زه به دومره ووایم چې بی بی شهیده چې کومه وه هغه دومره دلیره ښځه وه چې هغه د هېڅ نه یېرېده. تاسو ته به زه د هغې یو هغه در یاد کړم چې کله د دې شهادت کېدو نو دا راغلی وه د ظاهر شاه صاحب زموږ صوبایي صدر و د هغه کور کې پروګرام و نو زمونږ پیپل لایر فورم د ملګرو ورسره میټینګ و. بیا هغې په سپیچ کې هغه وکړلو او پریس والے ته تپوس وکړلو چې یاره تاسو ځان له خطره ده. نو بی بی ورته وویلي چې د مرګ یو ورځ مقرره ده او هغه موت او ژوند چې کوم دی الله تعالی په لاس کې دی. نو زه د دې څیزونو نه یېرېږم چې کومه ورځ زما مقرره وي زه په هغې باندې پوره وي نو بس زه به په هغې باندې په حقه لاره باندې ځم. خو د هغې د دلیرتوب زه یو بله خبره هم درته کوم چې کله هغه دوبۍ نه راتله پاکستان نه چې راتله دوبۍ نه نو هغه په یو هوټل کې و او هغې چای څښلې. په هغې ټایم کې دې ته یو میسج میلاو شو میسج رالو ورته چې تاسو ځان له خطره د پاکستان نه مه ځئ. بی بي هغې ټایم کې ډېره په دې څیز باندې شاک هم شوه خو هغې ویل چې نه زه به خپل ملک له ځمه او په هر صورت کې به ځمه. نو د دې نه ثابته چې هغه د مرګ نه یېرېده او همغه شانته شو چې کله په کراچۍ کې په هغه کوزه شوه او هلته کې کم بلاست شو او کم زموږ د 300 نه زیات کسان پکې شهیدان شو او هغه پکې خدای بچ کړه هغه ټایم کې. نو د هغې د دلیرتوب او د جرأتمندۍ چې کوم هغه ثابته شوه چې هغه په هغې ټایم کې بیا داسې لیډره نه وه چې هغه به یېرېده او خوا دې خوا به شوه. په ټوله کراچۍ کې چې کم کسان شهیدان شوي وو او کم زخمیان شوي وو هسپتالونو له یې ځان ورسولو او د هغې جنازو له د هغې کورونو له یې ځان ورسولو. د هغې نه پس هم بی بي شهیده شوه په پنډۍ کې لیاقت باغ کې. نو دا واقعه د نه هېرېدو ده. هغې سره زمونږ بشیر تنګي ایډوکیټ او نور وکیلان ملګري شهیدان کړي شو نور ورکران شهیدان کړي شو خو هغه خپل میشن نه پرېښود او میشن یې جاري وساتلو او اوس هغه میشن چې کوم دی بلاول بټو په شکل کې د آصف زرداري په شکل کې هغه مخ په وړاندې روان دی. تاسو به ګورئ چې کم ویژن د دوی سره د هغې نه پاتې شوی دی او په کم ویژن دی روان دي. نو ټیک ده ځینې خلک به مخالفت کوي خو جمهوریت دپاره ډېر لوی ویژن لري آصف علي زرداري
اوس فارن افیرز کې کوم منسٹر جوړ شو بلاول بټو فارن منسٹر جوړ شو د هغې دورې ته هغې پوزیشن تاسو وګورئ چې بیروني دنیا هغې له سوله امپورټنس ورکوي او هغه وجه څه ده چې د بیبي شهیدې زوی و نو زه دا خبرې خو ډېرې دي الله تعالی د هغې جنت فردوس نصیب کړي او زه سپیشلی د الف خان شیرپاو صاحب شکریه ادا کوم چې هغه دلته کې رالو زموږ په دې پروګرام کې شرکت وکړو بل ملګري په دې کې شرکت وکړلو د دې نه پس ما خیال د خبرو ضرورت به نه پېښېږي او مرګرو په اجازه سره ټیک شو مرګرو په اجازه سره نو زه شکریه ادا کوم ستاسو بیا مې یو ځل هغې نه پس چې ملګري خبرو کوي دا کیک به کټ کوو هغه داسې دی که نه هغه نوم ډېر غټ دی د هغې خدمات ډېر زیات دي هغې په پاکستان باندې په جمهوریت باندې ډېر احسانات دي د هغې د خاندان ډېر غټ احسانات دي جمهوری عمل یا د جمهوری عمل د پرمختګ دپاره د هغې چې څومره قربانۍ دي یا د هغې د هغې مثال نشته د هغې پکې خپل ځان خپل خاندان بایللی دی خو بیا هم رستو نشي او رستو شوي نه دي نو زه یم چې د هغې کومو قربانۍ دي دا پر دې ملک کې د نورو ډېرې کمې دي داسې ډېر او د دې جمهوري عمل د وجې نه انشاءالله پاکستان به قایم او دایمي او دا چې کوم زما مشران ناست دي د پیپل پارټۍ مشران ناست دي زه دې ته دې داد ورکوم ځکه چې هر سړی منې پاټو پسې منډې وي حکومت پسې منډې وي مراتو پسې منډې وي خدا داسې خلک دي چې منې ما کله نه زه ما پریکټس شروع کړی دی نو زه دې ګورم چې دې دا یو پیپل پارټي ده نو زه دې ته سلوټ کوم دې ټولو ته ډېره مننه تھینک یو السلام علیکم زه خو اول د ټولو ملګرو ته هرکلی ویم او خصوصا NLF والا چې څومره ملګري راغلي رحمان الله سره دې ټولو ته او زه شروع د دې نه کوم چې پیپلز پارٹی متعلق چې نہ منہ چھپا کیجیے ہم نہ سر جھکا کیجیے نہ منہ چھپا کیجیے ہم نہ سر جھکا کیجیے ستم گروں کی نظر سے نظر ملا کیجیے اب ایک رات اگر کم جیے تو کم ہی صحیح یہی بہت ہے کہ اب مشعلے جلا کیجیے د بیبي شهید متعلق خبرې خو وشوې زه ریپیټیشن نه کول غواړم د ټولو خلکو کارونه دي خدا به ووایم چې بیبي شهید د جمهوریت لمبردار خو دا ټول دي خو دا شهیدی جمهوریت ده ځکه چې د جمهوریت دپاره هغې شهادت نصیب شوی دی او دا د شهیدانو پارټي ده او د دې دا د قربانو نه عبارت دی هر وخت چې د پیپلز پارټۍ کوم هم پروګرامي نو که د ماښامي که د شپې نو هغه مثال د نهمې شپې د محرمي د شام غریبان او که د ورځې نو لسم محرم غوندې د دا یاد تازه کوي ځکه چې دا د قربانو نه عبارت دی او هغې ته چې څومره هم موږ د هغې ستاینه وکړو او دغه وکړو دا کم دی نو دا ډیره د زما خیال دی او د ټولو خلکو بیا مشکور یو چې راغلو موږ سره شرکت وکړو وسلام